موضوع دا ده چې د خوږ پیغمبر علیه الصلاة والسلام مجاهدانه زندگی چې هغې ته غزوات ویلی شي. غزوه احد تاریخ اسلام کې یو ډېر لوی اعلی مقام او بنیادی حیثیت لري. د احد د غزا په موقع باندې د دواړو جهانو سردار مبارک ټول ترتیب برابر کو. صحابه کرام پوه کړل د صفونو او کفارو سره د جنگ متعلق چې د الله او د الله د رسول د حکم مطابق کوم اصول هغه برابر شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم په آخره کې خپلو جان نثارو صحابه کرامو ته یو خطبه ولسته او چې کله مبارک خطبه لسته نو د خطبې په دوران کې خپله توره داسې د تیږې نه بهر کړه. ولول انګیز صحابه کرام چې ایمانی جوش دومره موج والو چې د کونینو د سردار د رحمت للعالمین د مبارکو سترګو اشارې ته په انتظار و چې کله به دې حکم کوي چې موږ په کافرانو حملاور شو. توره مبارک یې داسې راویست او داسې یې چې دې واړوله راواړوله او صحابه کرامو ته مخامخ فرمایي چې د دې تورې حق به څوک ادا کړي. ګڼ کسان را پاسېدل. دې خبرو ته خیال کوئ زما په هر بیان کې یو پټ مقصد او هغه دا دی چې په دې کې د تصوف او د علم باطن او د طریقت هغه رازونه ښکاره شي چې کوم اهل الله او صوفیاو ته الله د باطني علومو په واسطه ورکړي. دې الفاظو ته خیال کوئ. صحابه کرام ګڼ را پاسېدل. یو وی د دې تورې حق زه ادا کوم او بل وی زه ادا کوم او بل وی زه ادا کوم. آقا مبارک داسې نظر وګرځاو په صحابه کرامو کې، لیکن توره مبارک لا په خپل هغه بې مثل او بې مثال او پهلوان لاس مبارک کې نیولې ده، چاته ورکوي نه. دې کې یو مبارک صحابي دی چې د ایمانی جذبې نه سرشار دی او د رحمت للعالمین د واللیل زلف عاشق دی، حضرت سیدنا ابو دجانه رضی الله تعالی عنه. سب کې داسې راوړاندې شو، یو سره چیرړی د کور نه راغستی او په هغې دا سر کلک تړلی و داسې، او په هغه چیرړه باندې په هغه ریښې مخامخ لیکلي و عصابة الموت، د مرګ پټی. عصابه پټی ته ویلی شي هغه پټی چې هغې باندې د درد دوران کې یا یو خاص مقام دوران کې په هغې باندې سر تړلی شي، دې ته ویلی شي عصابه. د فقهاو د فقاهت په کتابونو کې دا اصطلاحات ډیر دي چې یو سړی لاس زخمی دی او هغه زخمی لاس تړلی دی، پټی ته تو ده، عصابه ته تو ده، او دا زخم جوړ شو او دا پټی وغورځېده، د دې زخم شرعي حکم څه دی؟ خو دا ځان له یو موضوع ده. عرض او مقصد مې دا دی ابو دجانه رضی الله تعالی عنه د رسول الله علیه صلات وسلام د محبت نه سرشار دی، په سره چیرړه او پټی باندې سر کلک تړلی دی او په هغې دا الفاظ لیکلي دي عصابة الموت، د مرګ پټی. رسول الله مبارک صلی الله علیه و آله وسلم خپل توره مبارکه داسې مخامخ نیولې ده، وایي د دې تورې حق به څوک ادا کړي؟ ابو دجانه رضی الله عنه ورته فرمایي قربان د الله حبیب ستاسو د دې تورې مبارکې څه حق دی؟ وایي زما د دې تورې حق دا دی چې په دې باندې د کافرانو دا غوښې زری زری شي او په فضا کې داسې والوځي، زما د تورې حق دا دی.
ابو دجان رضی اللہ عنہ ته فرمایي تابعدارم قربان یا رسول الله علیه السلام دا حق ادا کول شم خپل مبارک تورا رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو دجان رضی الله عنه ته ورکړه. دلته یو خبره ده د تصوف کتابونه لیکي چې مرشد امانت هغه شخص ته ورکوي چې د هغې اهلي او هغه کې د دې ځای ایو اشاره مې دله درکړه دا کافي ده ان تؤدوا الامانات الى اهلها دا توره د رسول الله مبارک یو امانتو په صحابه کرامو داسې نظر وګرځولو لیکن ابو دجان رضی الله عنه چې په کوم انداز او کوم نیت سره راپاسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل باطینی نظر مبارک سره وکتل چې ابو دجانه ډېر ایمانی جذبې راپورته کړی دا توره دله ورنه تمام صحابه کرام د غزوه احد په موقع باندې راپاسېدلي په دې نیت باندې وو او په دې کې په دغه مجاهدینو کې د غیرت او د وفا نه ډک تر حضرت امیر حمزه رضی الله تعالی عنہ موجود دی. امانت دا هغه شخص ته ملاویږي چې د دې اهلی ابو دجان رضی الله عنه توره واغسته او پټې باندې سر تړلی خو په یو داسې انداز کې د رحمت للعالمین نه مجلس نه پاسېدو چې مبارک او فرمایل ابو دجانا چې په کوم انداز باندې ګرځي دا یو خو به داسې کېښوده او دا بله به داسې کېښوده او سر یې په پټۍ باندې تړلی دی کلک او د پاسه یې پې لیکل کړي دي د مرګ پټۍ موت کی پټي اصابت الموت د کور نه په دې نیت او اراده را روان شو چې د خپل ځان او تن بدن بدنه د الله د حبیب نه قربانوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل د جنگ نه علاوه د ابو دجانه دا چال چې دی دا الله ته ډېر ناخوښه چال دی خو د جنگ په موقع الله خیر د اجازت ورکړی دی چې په دې نیت باندې سړی د بدماشۍ په انداز کې ګرځي چې دا کافران پې ویروم او دوی پې رعبدار کم نو که سپینې ګیرې له سړی تور رنګ ورکړي او میدان جنگ کې کافرو ته ځان جوان جوان ښکاره کوي نو دا بالکل یا په اتفاق د مذاهب اربعو سره روا دي. ځان له خپل احکام دی دی و ابو دجان رضی الله عنه په داسې انداز باندې ګرځېدو د غزوه احد په میدان کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دلته خیر دی ځکه چې د ده نیت او اراده ده چې دې کافر دباوي پرشرایز کوي خپل رعب کې راولي لہذا که ګرځي نو ګرځي د اجازت ته وته ولې د سعی د صفا او د مروه په دوران کې چې سړی رمل کوي پهلواني کوي یو اوږه به ښکته کوي بله برکې او داسې انداز کې به ګرځي چې یو مضبوط پهلوان روان دی او د پهلوانۍ انداز کې به ګرځي دا کفار و مشرکینو ته رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته وفرمایل پاتم کال له هجرت چې کله د مدینې پاکې نه راغی او عمرة القضاء کوله صحابه کرام کفار و مشرکینو خو ویلیو چې مدینه منوره کې بیماری دي افتونه دي پکې او مرضونه دي پکې دی به بیماران شوي او کمزوري به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د محبت او د مینې او د وفا نه ډک صحابه چې دا 200 تعداد دی حضرت عبدالله ابن رواحه رضی الله عنه دا کال سلام د اوخ مبارک پړی نیولې دی او ځان سره اشعار وای او رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته فرمایي داسې وګرځئ چې کافرانو ته تاسو پهلوانان ښکاره شئ او مضبوط ورته ښکاره شئ. حضرت عبدالله ابن رواحه رضی الله عنه اشعار وای او په هغه اشعارو کې دا وای چې کافرانو موږ رالو د مکې معظمې نه د مدینې منورې نه رالو د الله عظیم کور بیت الله شریف ته د عمرې په اراده باندې لارې راته خالی کړې او ځایونه پرېږدې د دې ځای نه وتښتې لارې خالی کړې لارې پرېږدې راته دا الفاظ وای په خپلو اشعارو کې خلی بن الکفار اے کفارو لارې راته خالی کړې. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغی او عبدالله ابن رواحه یې وزبېښه چې چپ شه دا ته څه وی اوس به بیا کافران راپاسي او دلته به جنګ جوړ شي او داسې نوعیت به جوړ شي او داسې نوعیت به جوړ شي
دې کې ورته یو دم د کونینو سردار محمد رسول الله سلام داسې سترګې راواړولې، ورته وی عمر فاروقه پرېږده عبدالله ابن رواحه، پرېږده د الله په ذات مې دې قسمي د ده د اشعار په دې کافرانو باندې داسې لګي لکه د نیزې څوکې چې په سړي کې ننباسې او توره ولې چې کوم دی نو په دې سټ کې ور ننباسې، د ده په دې اشعارو کې دومره زور او طاقت دی پرېږده چې وایي صحابه کرامو د لبیک نارې والې په بیت الله شریف کې طواف کو او د الله د حبیب په اجازت باندې عبدالله ابن رواحه رضی الله عنه اشعار وایي او په هغه اشعارو کې مسلمانانو له غیرت ورکوي صحابه کرامو له او د کفارو ذلیلتوب او مذمت بیانوي. په هغې کې ورته عمر فاروق رضی الله عنه فرمایل چې مه وایه هلار شه ته څه وی؟ رسول الله مبارک ورته وایي پرېږده د اوښې دا پړی داسې په دې اوږه مبارکه راچولې دی او دا اشعار وایي چې نن به د مسلمانانو او د کفارو پته لګېږي چې موږ د الله د رسول ملګرتیا کړې ده، موږ بیماران شوي یو که موږ له الله ایمانی طاقت نور هم زیات کړی دی. ولې رحمت للعالمین چې مدینې منورې ته راغې او څنګه د یثرب ښار په هغه دایره باندې داخلېدو جوړ دا خپلې مبارکې پهلوانې مټې داسې پورته کړې او په دغه ټیم کې سیرت ابن هشام لیکي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سترګې مبارکې هغه بې مثل او بې مثاله غټې غټې عینین نرګسین دا د اوښکو دارې وی او رب لا یزال ته بر وکتل چې مولای کریمه ستا د کعبې دپاره ستا د حرم دپاره ستا خلیل دعا کړې وه چې الله زما حرم د امن نه ډک کړي او دې کې برکات واچي او دې کې صحت او شفا واچي. نن ستا حبیب محمد رسول الله په مدینه منوره کې دعا کوي یا الله مدینه منورې له برکت ورکړي. دومره مهربانه دی په خپل امت او صحابو. اللهم بارک لنا فی صاعنا وفي مدنا. خدایا د مدینه منورې په سیر او په کیلو کې برکت واچي.